بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سنټر پوینټ سره زیم محمد فهیم. ورکوټ اختر تیر شو خو په خیبر پختونخوا کې د ترهګرۍ واقعیات ایثار نشو او د اختر دویمه ورځ وه د اتوار پر ورځ چې کله دا خبر مخې ته راغی چې د خیبر پختونخوا جنوبي اضلاعو کې یوه ضلع لکي مروت کم چې مسلسل د وخت کې د ترهګرۍ نه متاثره شوې ده، د هغې نه اطلاع مخې ته راغله چې یو ریټایرډ فوجي اهلکارو مقرب خان صاحب هغوی هلته کې خپله اجره کې ناست او هلته خلکو سره هغوی اختر ملاوېدل او په هغوی باندې فایرنګ وشو، ترهګرو فایرنګ وکړه او هغوی یې هلته کې قتل کړل، هغوی شهید شو او د هغې بیا قبولیت هم مخې ته راغی چې یو قلدم تنظیم د هغې ذمواري واغشته او هغه اختر دغه د غمونو نه شروع شو. د هغې نه پس بیا هلته پوره یو کاروایي وشوه او هغه کاروایه کې دوه خودکش حمله آور هم په هلته کې ووجلي شو چې کوم هلته اپریشن شوی و، انټیلیجنس بیس اپریشن و او د هغې نه پس موږ ګورو چې نور هم د ترهګرۍ واقعیات مخې ته روان دي. د بلوچستان نه هم ټولو نه مون خبره کوو دغه لکي مروت حوالې سره، بیا مون خبره کوو د سوات حوالې سره او د لکي مروت نه د وخت کې مونږ سره د مشرق ټلویزیون سینئر کورسپونډنټ عرفان الله صاحب موجود دی. عرفان صاحب ډیره شکریہ. عرفان صاحب لږ خبره کې اول د مقرب خان صاحب حوالې سره هغوی چې کوم دی وخت کې پناه کړی شوي دي د هغې څه اطلاعات دي چې کوم انیشل انکوایري ده تحقیقات شوي دي هغه څه وایي او بیا هغې نه پس چې کوم یو انټیلیجنس بیس اپریشن لکي مروت کې شوی و د هغې څه مخې ته اوسه پورې کامیابي راغلی ده؟ ډیره شکریہ جی، ډیره مهرباني. اچھا اول خو کرنل ریټایر مقرب خان لکي مروت علاقې قاعدت خیل اوسیدونکی و او یقینا چې د شهرت او د شهادت چې د مروت قوم دپاره ډیره غټه سانحه ده، ځکه چې دی په پاک آرمي کې ډېر سینیر پایلټ و او جنرال مشرف صاحب، جنرال راحیل شریف صاحب او اشفاق کیانی صاحب سره هغه په خپل ټینیور کې ډایرکټ فلایټ هم کړی و او بیسټ فایټر بیسټ شوټر ایوارډ هم دی حاصل کړی و. او دا ده چې دی خو بالکل هیڅ دشمني هم نه وه، خو دا او امن و امان چې کوم سنګین صورتحال دی دا ډېر مخکې نه لکي مروت صورتحال خو خراب راته. اوس د گذشته تقریبا 6-7 مہینوں نه حالات ډېر زیات خراب شوي په پولیس باندې، سیکیورټي فورسز باندې او کوم داسې د علاقې مایاناز غټې ادارو سره تعلق لرونکي کسان چې هغې باندې حملو په واقعاتو کې اضافه شوې ده او په اختر په دویمه ورځ په داسې خوښي په ورځ باندې او مقرب خان صاحب باندې حملې کول هغه شهیدول د مروت قوم دپاره ډېره غټه سانحه ده او مروت قوم په دې باندې ډېر زیات خفه دی. عرفان صاحب دغه واقعې نه پس بیا هلته یو اپریشن هم شوی دی، لږ د هغې ډیټیل نه خبر کې؟ جی بالکل، د سی ټي ډي انټیلیجنس بیسډ اپریشن هغې وروسته ورځې وکړه درېیمه ورځ باندې په اړخیل تل کې هغې ته یو خفیه اطلاع باندې اپریشن وکړو خو په هغې کې هم دوه کوم دهشتګردو هغه شوي وو خودکش حملې وکړې او هغه ځانونه وړاو کړه. خو په هغه حملو کې یو سی ټي ډي انسپیکټر جاوید خان صاحب هغه شوی و، ډېر زیات ژوبل شوی و او خو هغه او یو بل هم سی ټي ډي اهلکار و هغه هم زخمی و. خو او سی ټي ډي اهلکار انسپیکټر چې و جاوید خان هغه د زخمو له وجې زیاتو زخمو له وجې هغه شهادت مرتبې باندې فایز شو. نن ماښام د هغې جنازه هم په کلي کې هغه شوه او کلي کې د سپرد خاک هم که نو ډېره زیاته جنازه وه او ډېر ریکاتاموز. عرفان صاحب دې وخت کې اطلاعات څه دي؟ آیا بس دغه اپریشن وشو خبره ختمه شوه یا نه دې وخت کې نور هم هلته څه انټیلیجنس بیس اپریشنز دپاره تیارانې روانې دي؟ نه دا خو ډېر وخت نه مختلف اجلاسونه هم کېږي او ډېر اعلی سطحي مختلف منصوبې هم جوړې شوې دي د اپریشن دپاره او اوس هم دا خبره ذرایع نه دا معلومیږي چې هفته 2 هفتو بعد د کوم فورسز چې دي هغه هم یو غټ اپریشن پلان کړی دی د علاقې کې دپاره او هغه د کوم دلته شرپسند عناصر دي هغه چې کوم دی ته هغه کوم انټیلیجنس بیس ریپورټونه ملاو شوي دي په هغې باندې به دی په علاقې کې وایي چې انټیلیجنس بیس اپریشنان سرچ اپریشنې به کوي دي.
ډېر شکریا عرفان الله صاحب او مونږه د لکی مروت د حالاتو نه خبر کړو او څنګه غوي ذکر وکړ چې د اختر نه پس یو ډېر غټ اپریشن میسیو اپریشن ته جنوبي اضلاع کې دننه لانچ کېدل دي او هغه کې عمدغه د بنو ډیویژن بنو سی ټي ډي باندې هم حمله شوی وه حمله خو نه وه چې کوم کسان ګیرو هغوی هلته کې د سیکیورټي فورسز نه اسلحه اخیستې وه او بیا یې هغوی هلته یرغمال کړي او بیا هغې نه پس لکي مروت دا دواړه ښارونه دې وخت کې دواړه ضلعې ډېرې متاثره دي او سره بیا شمالي وزیرستان هم دغه ډیویژن کې راځي نو دغه ډیویژن کې چې کوم دا درې واړه ضلعې دي دا درې واړه د واقعه ترهګرۍ ډېر زیات واقعات د روان دي ریخان ډیویژن نه هم راځي خو زیاتره دغه بنو ډیویژن نه د واقعې رپورټس مخې ته روان دي یوه بله پیښه پرون مخې ته راغله پرون ماسخوتن تقریبا 8 بجې وې چې اطلاع مخې ته راغله چې د سوات تحصیل کبل هلته کې چې کوم پولیس لاین دی او هلته کې د سی ټي ډي پولیس سټیشن دی هلته کې دھماکه شوې ده او بیا بعد کې اطلاع راغله چې یوه نه ده 2 دھماکې شوي دي پرونه پورې خو اطلاعات څه کلیر نه وو خو نن سهار خیبر پختونخوا آئی جی پولیس اختر حیات ګنډاپور صاحب هغوی تلي وو هلته کې او هغوی لږه میډیا سره وینا کړې ده یو مالخانه وه او هغې کې دغه ټول امیونیشن څومره هم اسلحه د مختلف ضلعو کې نیولې شوې وه هغه یې راوړې وه هغه پرته وه او دا د آی جي صاحب وینا ده چې هلته کې بیا شارټ سرکټ یا څه واقع شوې ده تحقیقات به کېږي 2 رکني کمیټي جوړه شوې ده د سپیشل برانچ اے آی جي صاحب پای کې دی او سیکرټري داخله صاحب پای کې شامل دی هغوی به دا ګوري چې وجه څه وه او هلته کې دا دھماکه شوه ترهګري هغوی دې کې نشته دی ته ترهګرۍ لاس اوسه پورې موږ سره رپورټ مخې ته نه دی راغلی خو بل خواته یو قدم تنظیم بیا ذمواري هم قبوله کړې ده خو دا چې دې کې دننه چې کوم حالات دي آئی جی صاحب سهار بریفینګ و هغوی 14 یا 19 کسان په دې کې په حق رسېدلي دي هغې کې زنانه او ماشومان هم شامل دي کوم چې هلته کې بهر موجود وو دغه بلډینګ نه بهر وو د هغې نه متاثره شوي دي او که مونږ وګورو دغه د سوات واقعه نو تر اوسه پورې څه کلیر نه دي ولې چې کوم هلته نه څه فوټیجز مخې ته رالل نو هلته کې څه ډیډ باډیز هم وو د جسم څه حصې هم پرتې وې چې دا بیا څنګه هلته کې اوس پولیس اهلکار هم د هغه د جسم حصې وې غالبا 3 دي که 4 باډیز تر اوسه پورې آیډنټیفای شوي نه دي پته نه لګي چا باډي ده څوک دي او هلته کې بیا هغه راغلي دي خو دې کې دننه تر اوسه پورې 13 داسې کسان دي چې د هغوی ډیډ باډي چې کوم د هغوی لاش دی د هغې شناخته هم شوی دی او بیا جنازې هم ادا کړې شوي دي په دغه پولیس لاین سوات کې او که موږ وګورو نو دې وخت کې دغه غټ سوال هم دغه دی چې آخر دا څه شوي دي دا چې کوم هلته کې کاروایي وه آیا دا هلته کې امیونیشن وه چې یو بل ویډیو بیان مخې ته راغی د یو پولیس اهلکار هغې کې هغه دا وی لګیا دی چې دغه کم مالخانه وه د هغې کې دننه خو بجلي ونه د هغې خو بجلي منقطع شوې وه او بل خواته هغه بیا دا خبره هم کوي چې څومره هم مونږ امیونیشن نیسو هغه مونږ ناکاره کوو هغه اکټیو نی پروت ناکاره امیونیشن او دومره هغې تباهي کړې ده نو د هغې څه وجه کیدی شي موږ به کوشش کوو چې ځان سره زموږ نماینده نیاز احمد صاحب په فون لاین باندې واخلو چې هغه موږ سره د لږ ډیټیل شریک کړي چې دې وخت کې په سوات کې څه صورتحال روان دي او دې وخت کې هغوی موږ سره په لاین باندې دي نیاز صاحب ډېره شکریه نیاز صاحب لږ هم خبر کې چې تر اوسه پورې کلیر نه ده چې واقعه څه ده پولیس وایي چې هلته شارټ سرکټ شوی دی ہوم ډپارټمنټ صوبایي حکومت کمیټي جوړه کړې ده بل خواته د یو اهلکار بیان مخې ته راغی چې جي هلته خو اډو بجلي ونه د هغې خو بجلي منقطع وه ټول مواد ناکاره و نو هلته تر اوسه پورې ستاسو اطلاعات څه دي چې څه خبرې مخې ته راغلي دي چې دا شوي څه دي جی فهیم داسې ده چې کومه چاودنه چې وشوه نو یو دا وه چې د هغې نه 7 ګنټې بعد د نوي ګنټې بعد افیشل بیان دا دی डी पी ओ डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर शकील الله ګنډاپور بیګانه وخته خبريالانو ته ویل چې دغه پیښې تحقیقات شوي او په جدید خطوط شوي دي او دا چې دی نو دلته کم چاودونکي مواد دي اډېدلي دي او هغې نه چې دی نه چاودنه شوي ده نن سهار چې دی بیا خبريالانو هم لاړو انټرنیشنل میډیا هم راله او بیا چې دی نو د خیبر پختونخوا مشر پولیس مشر اختر حیات هم راغی هغې دغه بیان ورکړو چې را دا ښکاري چې دې کې بهرني ایلیمنټس نشته دی او دې کې 300 کیلو بارود چې دغه ځای پراته وو هغه ډکېدلي دي خو دغه خبره چې ده نو دا په کله په رسنو راله او کله په سوشل میډیا راله نو عامو خلکو هغه منتخب نه کړي هغې 2 وجوهات وایي یو دا دی چې را د دغه چاودنې سره خواوشا کوم ګیټونه دي هغه هم یعنې د دکانونو ګیټونه دي هغه رغونه وتلي دي هغه وتلي دي 15 کورونه اړنګ شوي دي بیا یو جومات پکې هم شهید شوی دی چې پای کې ډېر غټ د بچت کې د لینټر پوخ لینټر دی پای کې غټ سوری شوی دی
نو دې کې چې دنه بیا خلکو نن احتجاج مو کو په کابل کې او په منګوره کې پای کې سواد قومي جرګه او د سپاسونو نور ګوندونو دا غوښتنه وکړه چې د دې تحقیقات وکړي شي او دوی دا نه مني چې را دې کې په داسې الیمنټ نشته دوی وایي چې دوه وجوه کېدای شي یو وجه دا کېدای شي چې را دغه ځای کې دننه مواد خو شو څنګه د پېښور پولیس د ماکو هم هغه رنګ ده یا دې کې دومره غفلت شوی دی چې دا ډېره غټه تاڼه وه او د دونه باوجودي مواد کم ځای نه رالل دا څنګه رالل نو اوس چې دی نو لږه شپه وړاندې د تقریبا د ماښام مانځه ټایم کې وفاقي کوم چې د وزیر اعظم مشیر دی امیر مقام هغې راغې او هغې چې دی نو صحافیانو سره خبرې وکړې او هغه ډېر په پریشر کې و او ډېر سخت سوالونه پوه شو هغې دا وویل ځکه چې د هغه نه دا پوښتنه وشوه چې وزیر اعظم میاں شهباز شریف 13 شپه ټویټ کړو پای کې ویلو چې دا د خودکش دماغه دا موږ مذمت کوو هغې دا ویل چې اولنی ابتدا معلومات داسو دوی ویل چې موږ به تحقیقات کوو او تحقیقات نه وروسته به دا خبره ظاهره کېږي چې دې کې څه واقعیات شوي دي عام خلک د سواد خلک هغه دا وایي دا نه مني چې را دې کې چې دنه دنه چاودنه شوې ده څنګه بیا به وروسته د پولیس هلکار چې جوبل دی هغه وایي چې دغه ځای کې بجلي هم نه وه او دومره مواد هغه کم ځای کې وو نو دا شکوک چې شبهات پیدا کړي دي او داسې کوم چې د څېړنکار دي سینګار دي هغې سره پوښتنې وشوې د هغې چې پولیس خپل مورال بندولو د پټو پړولو دپاره یا داسې حالت دپاره دا بیان په اجرت کې ورکړی دی چې صرف ځکه چې ډي پي او چې کله دغه بیان ورکوو نو په هغه ټایم کې دوه مړي زما د مخې زه په ټایم باندې موجود وم راویستلی شو او سټیچر ته واچولی شو هغه بیا ورلې شو مطلب دا چې امدادي کاروانې روانې وې بیا نن ماسپښین چې دی نو 3 چاودنې نورې وکړی شوې چې په دې کې څه بارود پاتې دي هغه وډزولی شو هغه ډېر زیاتې غټې هیوي دماکي شوې بیا وروسته ماښام هم یو بله چاودنه په دې کې وکړی شوه چې را مخکې نه ویلی شو جوماتونو کې اعلان وکړو چې را دې کې څه مواد پاتې دي دغه ټولې خبرې چې دي نو دې کې شبهات شته عام خلک بالکل مطمئن نه دی پولیس د خپل اړخه چې دی نو دغه بیان ورکړی دی او یو یونیفارم بیان دی چې هغه د پولیس مشر خیبر پښتونخوا هغه هم ورکړی دی آی جي پي د آی جي د منکن ډیویژن ډي آی جي هغه هم ورکړی دی ډي پي او هم ورکړی دی او بیا دغه رنګې نن سیکرټري د خیبر پښتونخوا سیکرټري هغه هم راغلی هغه هم دغه بیان ورکړی دی نو خو بهرحال واضح خبره نه ده حکومتي موقف په خپل دی خو خلک دغې ته تیار نه دی جی نیاز صاحب دا چې کوم 300 کیلو الته بارودي مواد پروت وو الته ډي آی جي صاحب هم خیر میډیا سره خبره کړې ده آی جي صاحب هم وکړه نو دا یو دومره غټ سکیورټي لیبس دی چې هغه ټول مواد الته اکټیو پروت وو هغه ناکاره کړی نو هغه ډیفیوز کړی نو نه دوی وایي چې کوم چې ډسټرکټ پولیس افیسر دی شبیر الله ګنډاپور ډي پي او هغې ویلي چې دلته کې لاندې کوټ دی کوټ ته څه پته ده چې کوم ځای کې وسله ایښودی کېږي د پولیسو دغه 50 نواله شپېته پورې هلکارو او پکې تماچې د هغې هغه کالتوسو ایون تر دې دمه چې په دې کې د ټینک هغه ګولۍ هم پرتې وې موټر ګولۍ پکې هم پرتې وې دوی چې دا ټول دغه ځای کې پراته وو او هغه چې دی نو ډزېدلي دي او هغه چې دی نو دغه دماکه شوې ده اول چې دی نو یو دماکه شوې ده بیا د هغې نه نیمه ګنټه بعد یا 30 منټه بعد بله دماکه شوې ده نو خلک دا کوي چې شکوک نه دا جوړوي څنګه وجړي کیمپ که چاته یاد دي جی بالکل پرله پسې دماکې شوې هغې کې چې دی نو راکټې او دا چې دی نو په آبادیانو ګزارې شوې دې کې چې دی نو داسې واقعیات نه دي شوي خو یو ډېره غټه چاودنه شوې ده د هغې نه بعد د هغې نه غټه چاودنه شوې ده او هغې خواوشا ودانو ته زیان اړولی دی بلډینګونه چې دی د هغې شیشې ماتې شوي دي دیوالونه راغوځار شوي دي خواته چې کومه کورونه وو د هغې ته زیان رسېدلی د هغې کورونه د هغې دیوالونه راغوځار شوي تر دې دمه چې یو کور چت پکې چې دی نو هغه نیم غټ توری شوی لینټر هغه هم راغوځار شوی دی نو خلک هم دغه شبهات اخیستي دي چې حکومت په واضحه توګه د دې تحقیقات وکړی شي او هغه چې دی نو خلکو ته دې حقایق وښودلی شي چې را د دې وجوهات څه دا ولې وډزېده او په دې کې که بالفرض کار د پولیسو یا دغه ځای کې داسې عوامل چې هغه د دوی هغه میکانیزم ټیک نه و د هغې دپاره دی د وسلې دپاره دی داسې ځای جوړ کړي چې هغه ټیکي او هغه چې دی نو داسې پیښې ونه شي نو دې کې چې دی نو خلک شکوک شو پاتې او د ګورنمنټ خپل یو موقف نیاز صاحب تاسو په خپله دا هر څه کور کړي دي 2008-9 کې چې کوم الته حالاتو هم کور کړي دي ډېر په ګرانه باندې د سوات امن واپس راغلی دی او سیلګر الته راغلي زیاتره غټه انډسټري هم دغه ټوریزم ده دغه اختر او بیا دغه دماکه چې کومه پرون مخې ته راله هغې څومره د سوات سیلګر ته نقصان ورساو او دې وخت کې ستاسو څه اسسمنټ دی چې راروان چې کوم سیزن شروع شو د سیلګرۍ هغه څومره دې نه متاثره کیدی شي
نو داسې ده چې بالکل د اختر درېیمه ورځ وه څنګه ماښام چې د چاودنې اواز راغی، اواز ډېر زیات غټ و، پوره لاهور کې اورېدی شوی دی. نو په پوره توګه چې کوم سیلاني سیمې دي د هغې نه چې کوم سیلانیان وو هغوی واپس شو، هغوی واپس لاړل. خلکو سره مې خبرې وشوې، هوټل والو سره مې خبرې وشوې، هغوی چې هغوی خپل هوټل یې کینسل کړی او چې دی نه یې راته راخوره شوه. حالان کې کابل یو لرې ځای دی او کور سوات ډېره غټه علاقه ده او په دې کې چې دی نو نوي مردم شماري تر مخه څه 25 لکه آبادي ده، نورې سیمې پر امن دي. بهرحال داسې پېښې وړاندې شوي دي او هغې به چې دی نو مخکې به یې ډېر اثر کوو، خاص کر په 13 اګست کې چې کومه داسې ویډیو راغلې وه چې پای کې یو سکیورټي اهلکار یا یو پولیس والا زخمي شو، بیا دوه آرمي والا نیولی شو. هغې سره چې دی نو د سیلګرۍ باندې چې دی نو د 50 تر 60% پورې اثر شو. خو دا چې چاودنې چې وشي نو د هغې سره بیا شکوکي شوبات نور جوړ شي او بیا سوات سیلاني سیمه ده او د دې سره په مقابله کې نورې سیمې دي، مرې ده، ایبټ آباد ده، نورې سیمې دي. نو هغه بیا دغه پروپاګنډه په توګه هم استعمالوي چې سوات کې امن نشته او خلکو ته هغه نشته. خو دې کې یو غټ چې دی نو کم کار شوی دی، یعنې دا په یو عام ځای کې نه دی شوی، یعنې مطلب مارکیټ شو یا پل شو یا بازار شو، پبلک پلیس نه و. هغه قسمه یره ته نه ده خورا کم چې لکه په تېر وختونو کې وه. دا د یو پولیس تاڼه کې دننه شوي ده، سکیورټي اهلکارو باندې شوي ده او عام خلک ډېر کم متاثره شوي دي. نو ګمان خو داسې کېږي چې دومره زیات اثر به په سیلګرۍ نه وي لکه څومره چې خلک یې ویره محسوسوي یا چې د ویره څرګنده کېږي. خو بهرحال چاودنه چې وشي بد امني چې راشي نو د هغې سره د علاقې نوم هم بدنامېږي، د هغې سره د کاروبار ټول کاروبار ته او بیا خلکو کې عام خلکو کې یې راته راخورېږي او سرمایهکاري هلته کې بیا خلک په مشکله باندې کوي، په هغې کې چې نو هغه ضمانت غواړي او د هغې نه وروسته چې هغه ځای ته ځي، نو اثر به یې خامخا وي. ډیره شکریہ نیاز احمد خان صاحب څنګه هغوی ذکر وکړه چې پبلک پلیس نه ټارګټ شوی خو اثر به لري، خلک اکثر له ویریږي او بیا همدغه سیلانیان سوات په ځای باندې هغه بیا ایبټ آباد ته هزارې ته یا مري طرف ته ځي. خو سوات دپاره یو ځل بیا امیج بلډینګ کول به دا خیبر پښتونخوا چې کوم کلچر اینډ ټوریزم اتھارټي دا صوبایي حکومت دی د هغوی دپاره به چیلنج وي چې هغه یو ځل بیا د سوات امیج بلډینګ وکړي، برانډینګ د هغې وکړي چې خلک هلته شي. دغه چې کومه د سوات پیښه ده ډیر سوالونه اوس هم د حوالې سره مخې ته دي او د هغې جوابونو دپاره به مونږ نورې هم خبرې کوو. خو دې وخت کې پروګرام کې وړه شندمه شاملو، د مې نه پس چې واپس راشو نو بیا به ګورو چې صوبایي حکومت دې حوالې سره څه امر لري. مشرق ټي وي سره اوسئ. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او مونږ خبره کوو لګیا یو د سوات بم حملې حوالې سره، دھماکې حوالې سره، بمي چاودنې حوالې سره او دې وخت کې مونږ سره ټلیفون د لارې پېښور کې د جیو نیوز سینئر کرسپونڈنٹ بیورو چیف تجزیہ کار اور صحافی شکیل فرمانی صاحب موجود تھے. شکیل صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. شکیل صاحب پہلا سوال جس کا ابھی تک جواب سب لوگ ڈھونڈ رہے ہیں، ایک کمیٹی بھی بن گئی ہے، آپ کی کیا اطلاعات ہیں جو ابتدائی رپورٹ سامنے آئی ہے کہ آخر یہ ہوا کیا جو کچھ سوات میں سامنے آیا ہے؟ دیکھیں فہیم صاحب، یہاں پہ جو ہے سیکورٹی تھانہ جو قبل ہے یہ مالاکنڈ ریجن کا جو ہے یہاں پہ مالخانہ تھا اور یہاں پہ جو ہے 300 سے جو 400 کلو گرام بارودی مواد، مارٹر گولے، ڈیٹونیٹر، آئی ڈیز جو ہیں وہ پڑی ہوئی تھیں اور یہی بتایا جا رہا ہے کہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے جو ہے شارٹ سرکٹ ہوا ہے، اس کی وجہ سے ہفتے میں آگ لگی ہے. پہلے جو ہے ایک چھوٹا دھماکہ ہوا ہے 8:20 پہ اور اس کے 5 منٹ بعد جو ہے 8:25 پہ ایک بڑا دھماکہ ہوا ہے جس سے جو ہے اس تھانے کی عمارت جو ہے بہت زیادہ متاثر ہوئے ہے. تھانے کا ایک حصہ جو ہے وہ مکمل طور پر بیٹھ گیا ہے. جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں کہ اب تک تو تحقیقاتی کمیٹی نے جو ہے اپنا کام شروع کر دیا ہے. ابتدائی رپورٹ بھی جو ہے جو CTD نے بنائی ہے وہ ان کے حوالے کر دی گئی ہے. اور آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ یہ جو تھانہ ہے اس تھانے سے چونکہ نیا CTD کا تھانہ بن گیا ہے تو وہاں پہ جو ہے بیشتر دفاتر اور اسٹاف کو شفٹ کر دیا گیا تھا اور جو ہے چند اسٹاف ہی جو ہے اس تھانے میں تھا. اور جو دھماکہ ہے اس میں 16 سے 17 افراد کا بتایا جا رہا ہے کہ یہ شہید ہوئے. اور اس میں ایک بات یہ ہے کہ اس میں شہری بھی ہیں
ان کو شہریوں کو بھی نقصان ہوئے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بلاسٹ ہوا ہے تو اس کا جو اس کی ایک تو بہت زیادہ شدت کا دھماکہ تھا اور باہر کی جانب جو ہے بیس نکلی ہیں. تو روڈ کے اوپر جو ہے قریب میں جو شہری تھے ان میں آپ دیکھیں کہ بیشتر شہری بھی جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں اور 3 کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ اس میں شہید ہوئے ہیں. ابھی تک جو ہے کام جاری ہے لیکن جو ہے یہ بات کنفرم ہو گئی ہے کہ دھماکہ جو ہے شارٹ سرکٹ کی وجہ سے ہو گیا. کوئی تخریبی کارروائی نہیں ہوئی جو شروع میں بتایا جا رہا تھا کہ شاید جو ہے عسکریت پسندوں نے حملہ کیا ہے اور اس کے نتیجے میں تو وہ نہیں ہوا کیونکہ گیٹ پہ نہ فائرنگ کی گئی ہے اور نہ ہی گیٹ توڑا گیا ہے. یہ دھماکہ جو ہے تھانے کے اندر جو ہے اور مالخانے میں ہوا. بڑی تعداد میں یہاں پہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ مالاکنڈ ریجن سے جو ہے مختلف گنیر وغیرہ جو اضلاع ہیں وہاں سے جو اسلحہ تھا وہ مالخانے میں پڑا ہوا تھا اور اسی میں دھماکہ. اور اتنی جو ہے زیادہ کیجویلٹیز بھی جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ کیونکہ مالخانہ تو اور یہاں پہ دیکھیں مارٹر گولے بھی پڑے ہوئے تھے بالکل. تو اس وجہ سے یہ اتنی زیادہ جو ہے انجریز بھی کافی ہیں. 57 کے قریب. شکیل صاحب یہ جو ایک بیان سامنے آیا پولیس اہلکار کا وہ ہسپتال میں پڑا ہوا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ اس جہاں پہ یہ مال گودام سا بنایا ہوا تھا یا مالخانہ تھا اس کی بجلی کا کنیکشن آلریڈی منقطع تھا اور ساتھ ہی پھر یہ بتایا گیا کچھ ذرائع سے کہ کچھ 2 مشتبہ افراد بھی گزشتہ روز پکڑ کے لائے گئے تھے. وہ دونوں بھی اس میں مارے گئے ہیں, وہ بھی وہاں پر نہیں بچ سکے اس حملے کے اندر یا دھماکے کے اندر. تو ایسی کوئی اطلاعات بازی ہے کہ یہاں پہ کیا صورتحال تھی؟ ابھی تک یہ چہمگوئیاں موجود ہیں, وہ ختم ہوئی نہیں ہیں. بالکل فہیم صاحب 2 مشتبہ دہشت گرد تھے جن کو 2 روز قبل جو ہے گرفتار کیا گیا تھا اور یہاں جو ہے منتقل کیا گیا تھا. وہ یہاں قید میں تھے. تو 5 کے قریب جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ اس میں جو ہے قیدی بھی جو ہیں وہ مارے گئے ہیں. تو جہاں تک آپ بات کریں کہ شارٹ سرکٹ کی, دیکھیں پولیس نے جو ہے اپنا کام جو ہے کیا. اس کے بعد ہی جو ہے یہ ڈی پی او سوات سے ہماری بات ہوئی ہے. انہوں نے بھی اس بات کو کنفرم کیا کہ جو ہے مالخانے میں آگ جو ہے شارٹ سرکٹ سے لگی اور اس کی وجہ سے اتنا بڑی پیمانے پہ تباہی ہوئی ہے. اب جس طرح آپ پولیس اہلکار کا بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ بجلی نہیں ہے, دیکھیں بیسکلی انسانی غفلت کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے اور تحقیقاتی ٹیمیں جو ہیں اس کے اوپر لگی ہوئی ہیں کہ ایسا تو نہیں ہے کہ کہیں کوئی انسانی غفلت ہوئی ہے اور اس کو اس جو ہے شارٹ سرکٹ کا رنگ دے دیا گیا. تو ہمیں انتظار کرنا پڑے گا کہ حتمی رپورٹ کیا آتی ہے. جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ بجلی نہیں تھی تو یہ بھی ایک اہم بات ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ زخمی اہلکار تو اسی تھانے کا اگر ہے تو اس کی بات کو بھی رد نہیں کیا جا سکتا. لیکن تحقیقاتی ٹیمیں کام کر رہی ہیں, ہمیں انتظار کرنا پڑے گا کہ حتمی رپورٹ کیا آتی ہے. شکیل صاحب یہی سوال تھا اگلا میرا کہ یہاں پر ایک اب سوال ہے وہ بھی اٹھتا ہے کہ جب بھی کوئی بھی یہ لوگ اسلحہ پکڑتے ہیں, بارود پکڑتے ہیں تو اس کو ناکارہ بنایا جاتا ہے, تب یہاں پہ شفٹ کیا جاتا ہے. ایکٹیو تھا وہ اسلحہ اور اگر اس سارے اسلحے کے اندر بارود کے اندر 4-5 ایسے بم پکڑے گئے تھے جو کہ ایکٹیو تھے تو یہ بھی پھر انسانی غفلت ہی ہوگی, ان کے خلاف بھی پھر کارروائی ہو سکتی ہے. بالکل. دیکھیں ابھی تو کام جاری ہے اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہاں پہ جو ہے پولیس کا اپنا اسلحہ بھی پڑا ہوا تھا. یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ پولیس کی اپنی کود بھی پڑی تھی. یہاں پہ جو ہے مارٹر گولے پڑے ہوئے تھے کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی اٹیک ہوتا ہے تو ان کو استعمال میں لایا جائے. تو یہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے کہ اگر بارودی مواد کسی نے پکڑا ہے اور اس کو ناکارہ نہیں بنایا گیا اور اس کو یہاں پہ لا کے اسٹور میں رکھ دیا گیا ہے اور اس میں دھماکہ ہو تو بالکل ایسے لوگوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور سخت کارروائی ہونی چاہیے تاکہ آئندہ اس قسم کے واقعات پیش نہ آئیں. بہت بہت شکریہ شکیل فرمان علی صاحب, آپ نے مشرق ٹی وی کو وقت دیا اور سنگاوی ذکر و کچی دے کہ اس دغا چکم 2 رکنی تحقیقاتی کمیٹی دا اس داغوی ذمہواری دا آغا بدا معلومات کئی چی آخر دا شوی سو کہ دا خبر صحیح ہم دا چکم دے وقت کے مختلف خبریں کی لے گیا دی. فی الحال انیشیل انفارمیشن دی چے التا کے شارٹ سرکٹ شوی دے کہ شارٹ سرکٹ شوی دے نو دا دمرا اسلحہ ایکٹیو ولے وا اور کہ شارٹ سرکٹ نے دے اور التا انسانی غفلت تے چاگا بیا دوی شارٹ سرکٹ کے دن کور کئی نو اکم پولیس اہلکارو چاگا دا غفلت شوی دے دا خلاف بیا کاروائی ہم پکار دا. یو خبر خلط دا ہم پکار دا چے پے خبر غنتے کے خار چتا سی ٹی وی تانا وا پولیس لائنو التا کے دشمار سی ٹی وی کیمرے انتہائی دشمار ہوئے نو سوات کے دننا بمونگا سمرا تموکو چے آیا التا کے موومنٹ سنگا کی گیا اور سمرا کیمرے لگی دلی دی نو دا سمرا ہم دے وقت کے منصر سرکاری املاک تی اور خصوصاً چے دا کم سیکیورٹی پوائنٹس تی
ناغوی تانی دی یا التکے پولیس لائنز دی التکے دے وقت کے CCTV کیمروں انتہائی ضرورت ہے چھ پتہ ہو لگی چھ التکے کا تقریب کاری کی گی یا سا غفلت کی گی صرف تقریب کاری نہ دا غفلت تے چھ داغے نوم خلق بیاری گی اور درے سر بڑیر وقت پورے ہوئی نو داغے چکم چاہ ہم تقریب کاری کرے دا چھ داغے خلاف بیا پتہ ہو لگی چاہ چلتا غفلت کرے دا خلاف کارایوشی چھ دیو کس دو جانا دا ٹول خلق دے وقت کے متاثر دی اولس کسان پاک ورسیدل او 50 پدے کے زخمیان دی نو دا غفلت چا کرے دے چھ بیا آغا خلاف ہم خیبر پختونخوا حکومت اور پولیس بیا سخت نہ سخت کارروائیوں کی بڑا شان دماغ لوں تاسو پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او نن د خپله څوکۍ سمبالولو تقریبا 15 میاشتې پس ډایرکټر جنرل انټر سروسز پبلک ریلیشن DGISPR میجر جنرل احمد شریف چودھری صاحب بریفنګ وکړ او دغه بریفنګ کې خیر ډېر سیاسي خبرې هم وشوې خو هغوی بار بار دا وې چې زما دا بریفنګ سیاسي نه دی تاسو مانا سیاسي تپوسونه مه کوئ چې کوم دغه بریفنګ لب لباب دی یا مین دې وخت کې موږ دا ووایو چې خلاصه ده په هغې به خبره کوو او ټولو نه پهله خبره هغوی داخلي لګیا دي چې په خیبر پختونخوا او بلوچستان کې ټولو نه زیات د وخت کې د ترهګرۍ واقعات رپورټ کیږي لګیا دي دلته کې ډېر زیاتې کاروایانې هم روانې دي او ټولو نه پهله هغوی دا خبره کوي چې په پوره پاکستان کې صرف کال 2023 کې د جنورۍ نه والا تر اوسه پورې 2023 کې 436 ټوټل دا ترهګرۍ واقعات مخې ته راغلي دي چې کې 293 خلک شهیدان شوي دي او 521 باغې کې زخمیان شوي دي دا صرف دغه یو کال لکه تقریبا 3.5 میاشتې سره پاسه دا فګر مخې ته راغلی دي او دې کې ټولو نه زیات واقعات 436 کې ټولو نه زیات 219 په خیبر پختونخوا کې دي او بیا په 206 په بلوچستان کې دي که موږ دا دواړه خپلو کې یو ځای کړو نو دا 436 کې تقریبا دغه 425 واقعات دغه دو صوبو کې دي او صرف 15 واقعات چې دي هغه د وخت کې په پنجاب کې مخې ته راغلي دي او باقي شپږ واقعات چې دي هغه په سند کې مخې ته راغلي دي دغه د ترهګرۍ واقعاتو حوالې سره DGISPR میجر جنرل احمد شریف چودھری صاحب سوی او څنګه هغه دغه تفصیل شیر کوي سندھ او بلوچستان سندھ او پنجاب دا دواړه که مونږ وګورو نو آبادۍ حساب سره دا د پوره پاکستان تقریبا 80% نه هم زیات جوړیږي هلته کې چې کوم د ترهګرۍ واقعات دي هغه شوي دي 11 خیبر پختونخوا کم چې د پوره پاکستان تقریبا 13% جوړیږي او بلوچستان آبادۍ خبره موږ کوو تقریبا 7% جوړیږي 7% نو دغه 20% چې کوم باقي پاکستان دی هغې کې 425 واقعات مخې ته راغلي دي که مونږ د ځمکې خبره کوو نو په ځمکې په حساب دا تقریبا 65% پاکستان جوړیږي خیبر پختونخوا او ورسره دغه بلوچستان چې هلته کې دا واقعات مخې ته راغلي دي صرف دغه واقعات نه دي DGISPR صاحب ورسره بیا خپلې کاروایانو ذکر هم کړی دی او د هغوی چې کوم واقعاتو ذکر دی هغه دا وایي چې مونږ 80,000 نه زیات 8,269 تا صرف په دغې 3.5 میاشتو کې درنه دی یادوي مونږ دغه آپریشن کړي دي او هغې کې تقریبا 1,535 ترهګر یا مونږ نیولي دي او یا مونږ وجلي دي دغه ډیټیلز چې کوم هغوی د آپریشنز ښیي هغه هم تاسو وورئ ولې چې خیبر پختونخوا کې د 3.5 نه زیات آپریشنې شوي دي د 8,000 کې 3.5 نه زیات آپریشن چې دي هغه په خیبر پختونخوا کې شوي دي او 4,040 آپریشن چې دي هغه په بلوچستان کې شوي دي که دغه ډیټیل مونږ وګورو چې کوم صورتحال دی وخت کې DGISPR مخې ته راوړی دی هغه دا وایي لګیا دی چې زیاتره آپریشنز چې دي یا ترهګري چې ده دغه تقریبا 80-82% نه هم زیاته لکه 90% نه زیاته ترهګري چې ده هغه په خیبر پختونخوا او بلوچستان کې مخې ته را روانه ده دغه ځای کې مونږ ته دغه مسلې را روانې دي دغه کاروایانې شوي دي او څنګه ذکر وشو چې 293 کسان پوره پاکستان کې شهیدان شوي دي نو 84 خو صرف په پېښور په یوه خودکش حمله کې شوي دي کم چې د پولیس لاین وه بیا هغې نه پس چې کوم نور واقعات شوي دي کم چې په لګي مروت کې پولیس اهلکارانو شپږ پولیس اهلکاران په یو ورځ باندې شهیدان شو داسې که مونږ وګورو نو تقریبا 123 نه زیات خو د خیبر پختونخوا پولیس فورس چې دی هغه شهیدان دي بیا هم په خیبر پختونخوا کې مختلف ځایونو کې بمي چاودنې شوي دي خودکش حملې شوي دي په دغه قبایلي سیمه کې شوي دي هغې کې د سیکیورټي فورسز چې کوم اهلکاران دي د فوج اهلکاران دي هغه هم پکې شهیدان شوي دي نو دغه که مونږ وګورو نو زیاتره مسله همدغه دوه سیمو کې ده
همدغه وجه ده چې دلته کې اپریشنز هم د وخت کې پلان دي قتل بدایي چې د خیبر پختونخوا او بلوچستان په اپریشنز ټارګټډ اپریشن 8000 نه زیات شوي دي او غالبا همدغه وجه ده چې د وخت کې حالت هم کنټرول دي دومره حالات د لاس نه دي وته څومره مونږ اکثر لګورو دغه 8269 اپریشنز د وجه نه د حالات کنټرول دي چې مونږ د وخت کې صورتحال ګورو لګیایو او د هغې د وجه نه مونږ ته د وخت کې حالات کنټرول ښکاري او مخکې به هم دغه کاروانې پکار وي اختر نه پس خبره شوی وه 3 میاشتې دغه تقریبا پکار دي د وخت کې زموږ سیکیورټي ادارو ته چې هغوی د ملک کې دننه ترهګرۍ خلاف خپل اپریشنز کنکلوډ کړي یا پوره کړي قتل بدایي چې دغه 3 میاشتې مئی جون او جولای دا څنګه سرته رسي یو راشم د ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هر کله وایو عمران خان صاحب یو بل بیان مخې ته راغی او چې کله هم هغه بیان ورکړي نو د زوړ بیان خلک بیا سوچ کوي چې دا بیان صحیح دی که هغه زوړ بیان صحیح و اوس عمران خان صاحب دا ویلي دي چې په جنوري کې کومه د خیبر پختونخوا او پنجاب اسمبلی مونږه تحلیل کړې وه هغې حوالې سره ما ته پخواني آرمی چیف جنرل ریټایرډ قمر جاوید باجوا صاحب ویلي چې ته دا تحلیل کا نو ما با هغه د بتا لپاره عام انتخابات وکم باجوا صاحب 13 کال په نومبر کې ریټایر شوی دی جنوري کې عمران خان صاحب دا وی دغه مشورې مني او همدغه ریټایرمنټ نه پس عمران خان صاحب دغه تور هم بای باندې لګولیو چې زما حکومت خو اصل کې باجوا صاحب راغورځولې دی هغه حکومت باجوا صاحب راغورځو او دا حکومتونه ما د باجوا صاحب په وینا باندې راغورځول اخر دغه دومره تضادات ولې مخې ته روان دي او بیا خلک هم په هغې باندې په پټو سترګو باندې یقین کوي په درس به خبره کوو د وخت کې موږ سره د اسلام آباد نه جیو نیوز سینئر کورسپونڈنٹ تجزیہ کار وقار ستی صاحب موجود تھے وقار صاحب بہت شکریہ سر ایک تو یہ کہ ابھی تک تو بتایا گیا تھا آئین کے مطابق کہ وزیر اعلیٰ کی اپنی مرضی ہوتی ہے اسمبلی تحلیل کرنے کی پھر بات سامنے آئی کہ عمران خان صاحب کے کہنے پہ اسمبلی تحلیل ہوئی اور اب بات آ رہی ہے کہ جنرل باجوہ صاحب کے کہنے پہ اسمبلی تحلیل ہوئی تو یہ آئین کیا کہہ رہا ہے باتیں کیا سامنے آ رہی ہے اور حقیقت کیا ہے بہت شکریہ سر آپ کا اور دیکھیں یہ جو ایک اور ہردہ سرائی کی ہے ہمارے سابق وزیر اعظم نے اس کے بارے میں کیا کہا جا سکتا ہے کہ جب انہوں نے نومبر 27-28 نومبر کو جو انہوں نے اپنا عہدہ چھوڑا اور جنوری میں جا کے انہوں نے صرف اپنی ذاتی انا کی تسکین کے لیے دونوں اسمبلیاں جو ہیں وہ توڑی ہیں تو یہ کہاں کا عقل مندی کا فیصلہ تھا یہ کون سا سیاست کا فیصلہ تھا اس طریقے کی سیاست آپ نے دنیا بھر میں کہاں دیکھی ہے یہ جو کچھ بھی عمل اس کے بعد ہوا ہے جتنا کرائسس اور یہ وہ سیاسی خلا پیدا ہوا ہے یا افراتفری پیدا ہوئی ہے یہ سارا ان کے اسی ڈیسیژن کا نتیجہ ہے جو انہوں نے جنوری میں یہ کیا تھا اور یہ صرف اس لیے تھا کہ وہ پریشرائز کر سکیں بلیک میل کر سکیں اور جب حکومت اور موجودہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بلیک میل وہ نہیں ہوئی تو اب یہ اوچھے وہ کنڈوں پہ اتر کے آگے ہیں ان کو سب کچھ باجوہ صاحب نے کہا تھا تو یہ خود کیا کہہ رہے تھے یہ ان کی سٹیٹمنٹس موجود نہیں ہے کہ میں کسی سے ڈکٹیشن نہیں لوں گا میں کسی سے جو ہے آرا نہیں لوں گا یہ اصل حقیقت یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیوں پہ چل کر آئے تھے اور اب کہیں سے بھی جب انہیں فیض نہیں مل رہا تو ان کی بیوقوفیوں کی وجہ سے انہوں نے اپنی سیاسی بیوقوفیاں کی ہیں پنجاب اسمبلی توڑی KPK اسمبلی توڑی اور اب اپنی سیاسی بیوقوفی کی وجہ سے آزاد کشمیر میں جو حکومت تھی اس سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے ہیں آپ کے یہ نالج میں ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے جب وہاں پر ساری کی ساری PTI آزاد کشمیر جو ہے وہ اپوزیشن کے ساتھ شامل ہو گئی اور ایک نیا قائد ایوان بنا تو یہ PTI یہ کہتی تھی کہ یہ تو ہم نے اناؤ چینج کی ہے کل رات کو 52 میں سے 7 بندے بیٹھے تھے ان کی پارلیمانی پارٹی میں جس کے اجلاس کی سربراہی عمران خان صاحب کر رہے تھے اور آج انہوں نے نیا اپوزیشن لیڈر بھی کر دیا تو ان کی کوئی بھی بات سیاسی نہیں ہے یہ انتشار چاہتے ہیں یہ افراتفری چاہتے ہیں یہ پاکستان میں وہ بد امنی چاہتے ہیں سیاست نہیں کر رہے نہ یہ کوئی سیاسی جسچر دے رہے ہیں اچھا سر جو آپ نے بات کی اس حوالے سے کہ ہر الزام جو ہے وہ باجوہ صاحب پہ لگ رہا ہے لیکن جو ٹائمنگ ہے وہ سیٹ نہیں بیٹھ رہی باجوہ صاحب تو نومبر تک ان کا طاقت تھی وہ بیٹھے ہوئے تھے وردی میں تھے نومبر کے بعد اس کے بعد ہی آپ نے کہا کہ پورا جتنا بھی PTI کا بیانیہ تھا وہ باجوہ صاحب کے خلاف ہو گیا کہ سب کچھ تو انہوں نے ہی کیا ہے کچھ بھی امریکہ طرح سے نہیں ہوا باجوہ صاحب نے کیا ہے تو پھر کیوں ان کے مشورے مانتے رہے جنوری تک آ کے ان سے رابطے کرتے رہے اور مشورے مانتے رہے اسمبلیاں توڑ دیں کے کہنے پہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں میں تو کہوں گا تھوڑا سا اور پیچھے چلیں
یہ قوم کو بتایا نا کہ 2018 میں باجوہ صاحب اور فیض صاحب ان کو لے کر آئے تھے. جی بالکل. وہ کیوں نہیں بتا رہے ان کو جب ہائیبرڈ رجیم کے ذریعے 3 مرحلوں میں دھاندلی کی گئی تھی عمران خان کے ذریعے. الیکشن سے پہلے لوگوں کی زبردستی آرم ٹوئسٹنگ کر کے پی ٹی آئی میں شامل کرایا گیا. آپ کے صوبے میں یہ کام ہوا, کے پی کے میں یہ کام ہوا. اس کے بعد الیکشن والے دن آر ٹی ایس بٹھا کر ان کے لیے 25-30 ایم این اے کی سیٹیں جو ہے وہ ان کو دلوائی دیں. پھر بھی اگر اکثریت پوری نہ کر سکے یہ نااہل قسم کے سیاستدان, تو الیکشن کے بعد زبردستی جہاز بھر بھر کے ان کے لیے لوگ شامل وہ کروائے گئے. اس کے باوجود اکثریت نہیں ان کی ہوئی اور ان کو اتحادی دیے گئے. یہ کیوں نہیں لوگوں کو بتاتے؟ اور یہ تو کوئی بھی ذی شعور ماننے کو تیار نہیں ہے جو آج کل یہ کہہ رہے ہیں کہ باجوہ صاحب نے کہا تھا اور باجوہ صاحب نے یہ کہا تھا اور باجوہ کے کہنے میں نے یہ کیا تھا. یہ بالکل جھوٹ بول رہے ہیں اور یہ تصویر کا دوسرا رخ بتا رہے ہیں. ان کو اصل حقائق قوم کو بتانا چاہیے کہ جنرل فیض نے ان کو یہ بات کہی تھی. جنرل فیض کے اوپر کا یہ ان کے کہنے پہ یہ چلتے تھے اور ان کا 2033 تک ان کا رہنے کا وہ پروگرام تھا. یہ تو امیر المومنین بننا چاہتے تھے. اچھا سر, کل کیا ہونے جا رہا ہے؟ کل پہلا ورکنگ ڈے ہے. سپریم کورٹ نے جو بتایا ہے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو, اور عید سے ایک دن پہلے جو چھٹیوں کے دن تھے آخری ورکنگ ڈے تھا. ہمارے صوبے سے ہی ایک لیڈر نے پریس کانفرنس کی, مولانا فضل الرحمان صاحب نے, اور پھر وہ کارروائی آگے بڑھ نہ سکی سپریم کورٹ کی اور معاملہ 27 پہ چلا گیا. تو کل آپ کی اطلاعات کیا ہیں؟ کیا ہونے جا رہا ہے؟ جو ایک قانون سازی ایوان نے کی تھی اس کا گزٹڈ نوٹیفیکیشن بھی آ گیا ہے, تو کیا کل ہمیں کچھ ایک نیا دن دیکھنے کو ملے گا؟ دیکھیے, یہ دن اگر کل نہیں دیکھیں گے تو آنے والے ہفتے میں ضرور دیکھے گی ساری دنیا, کیونکہ پارلیمنٹ نے اس وقت بالکل ببنگ دہل اعلان کر دیا ہے کہ قطعی طور پہ وہ ہتھیار نہیں ڈالیں گے. پارلیمنٹ سپریم ہے اور پارلیمنٹ کے جو فیصلے ہیں وہی پریویل کریں گے. اسٹیبلشمنٹ کا کوئی بھی ادارہ انہیں ڈکٹیشن نہیں دے سکتا. اس سے پہلے جو لوگ ڈکٹیشن دیتے تھے انہوں نے توبہ طائب ہو کر بالکل اے پولیٹیکل ہونے کا فیصلہ کیا اور 1 سال سے یہ ثابت کیا کہ ہم بالکل مداخلت نہیں کر رہے. اب اگر اسٹیبلشمنٹ کا کوئی اور ادارہ یا کوئی اور ریاستی ادارہ یہ اگر شوق پورا کرنا چاہتا ہے تو وہ کر لیں. میری اطلاعات کے مطابق ایک تو قانون پاس ہوا ہے, اس کے اوپر عمل درآمد ہوگا, اور دوسرا یہ کہ میں تو 2 دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ وزیر اعظم میرا خیال ہے کہ اعتماد کا ووٹ لینے جا رہے ہیں اور وہ کوئی ایگزیکٹو آرڈر جو ہے وہ ایکسرسائز کر سکتے ہیں اگلے 2-3 دنوں میں. تو اگلا جو وہ 1.5-2 ہفتے ہیں وہ بڑے اہم ہیں, لیکن یہ طے ہے کہ پارلیمنٹ ہتھیار نہیں ڈالے گی کسی بھی ادارے کے آگے, اور وہ آئین اور قانون جو ہے جو انہوں نے وہ پاس کیا ہے قانون, اس کو جو ہے وہ ایکسرسائز کرنے جائیں گے. صحیح. اچھا سر, ہمارا ایک گلہ اکثر رہتا ہے چھوٹے صوبے کا بڑے صوبے سے کہ جب بھی بات ہوتی ہے تو پنجاب کی ہوتی ہے. آج عمران خان صاحب نے دونوں اسمبلیاں تحلیل کی ہیں, لیکن سارا کیس چل رہا ہے پنجاب اسمبلی کے حوالے سے. خیبر پختونخوا میں انتخابات کرانے کے لیے کیوں یہ تمام ادارے جو ہیں اتنے ایکٹیولی کام نہیں کر رہے جس طرح پنجاب کے لیے کر رہے ہیں؟ نہیں, اداروں کی بات نہیں ہے. میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کے ساتھ عمران خان نے گزشتہ 10 سالوں میں بہت زیادتیاں کی. خیبر پختونخوا کا مینڈیٹ دکھا کے سارے ملک سے جھوٹ بولا ہے انہوں نے, اور ساری دنیا کے سامنے جو یہ کہا ہے کہ میں نے خیبر پختونخوا کو تعمیر و ترقی کی ان منازل پہ پہنچا دیا ہے جہاں پہ اس سے پہلے کبھی کوئی صوبہ نہیں گیا. جو میرے سے زیادہ آپ یہ تو سمجھتے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے یا سچ ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب انہیں وہاں پر اپنی بالکل رسوائی نظر آ رہی ہے, پی ٹی آئی کو بھی اور عمران خان صاحب کو بھی. ان کے جتنے اسٹار وارڈز ہیں ان کی دیگر جماعتوں کے ساتھ بات چیت چل رہی ہے. یہاں پہ پی ٹی آئی کی وہی حالت ہونے جا رہی ہے جو آزاد کشمیر میں پی ٹی آئی کی ہوئی ہے. وہ تو اس وجہ سے جو ہے وہ عمران خان نام نہیں لیتے, باقی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ نام لیتی ہیں. عمران خان پنجاب کا نام اس لیے لے رہے ہیں کہ شاید انہیں یہ زوم ہے, خوش فہمی ہے کہ شاید انہیں پنجاب سے مینڈیٹ دوبارہ مل سکتا ہے, حالانکہ ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے. عمران خان صاحب کے پاس اس وقت جو ہے صرف سوشل میڈیا کا جعلی اور جھوٹا وہ مقبولیت ہے. مینڈیٹ وہ اس کو سامنے کر رہے ہیں, ووٹ کوئی اور لوگ ڈالتے ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر لائک اور ری ٹویٹ کرنے سے آپ کا ووٹ بینک نہیں بڑھے گا. اب وہ پرانی بات نہیں ہے, نہ کوئی بیساکھی ہے اور نہ کہیں سے فیض یاب ہو سکتے ہیں. یہ انہیں تو شاید دیوار نظر آ رہا ہے کہ میرے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے. آپ دیکھ لیں کہ گزشتہ 1 سال میں عمران خان صاحب نے جتنی مووز کی ہیں ان کو سیاسی رنگ دینے کی کوشش کی ہے, وہ باؤنس بیک ہوئی ہیں اور وہ ناکام ہوئے ہیں. کسی بھی عمل سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ عمران خان نے بہت اچھی میچور پولیٹیکل موو کی ہے. تو اب دیکھیں کہ اگلے 2-3 ہفتوں میں کیا ہونے جا رہا ہے. آخری سوال ہے سر, 14 مئی کو انتخابات نظر آ رہے ہیں؟ مجھے تو قطعی طور کے اوپر 14 مئی کو نہ تیاریاں نظر آ رہی ہیں اور نہ انتخابات نظر آ رہے ہیں, اور یہ کسی کی خواہش کے اوپر تو انتخابات نہیں ہو سکتے نا سر. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ چیف جسٹس نے اگر ستمبر میں ریٹائر ہونا ہے
صدر مملکت نے ستمبر میں ریٹائرڈ ہونا ہے تو اس سے پہلے الیکشن وہ کروا دیں. یہ کوئی گڈی گڑیا کا کھیل نہیں ہے. آپ اگر اپنے آپ کو اتنا ہی آئینی اور اتنا بڑا سیاستدان اور اتنا بڑا آپ وہ نیلسن منڈیلا کہتے ہیں تو قوم کو جواب دیں کہ آپ جن اسمبلیوں کو 5 سال کا مینڈیٹ دیا تھا عوام نے, آپ نے اپنی ذاتی انا کے لیے پہلے کیوں توڑی؟ عوام کو اسمبلیاں توڑنے سے کیا فائدہ ہوا اور کتنے جو ہے وہ ثمرات ملے عوام کو؟ تو یہ صرف عمران خان کی ذاتی اور جھوٹی انا کی تسکین کے لیے ایسا کیا گیا ہے. قطعی طور پہ مجھے تو 14 مئی کو الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے. بہت بہت شکریہ وقار ستی صاحب. اور وقار صاحب سنگھ ذکر کئی چھے خیبر پختونخوا کے اصل کی اغوی تا یرا دا چھے دا غزہ کی ماتا مینڈیٹ نشی ملاوے دے اور پنجاب کی ملاوی دیشی اور دا چکمہ خبر اغوی کئی پاکستان تحریک انصاف کے ڈیر مگرور حمادہ اور دلیم دی چھے مونگ تدا لگی پاکستان تحریک انصاف تدا لگی چھے پنجاب خو مونگ اسم گٹو دا خیبر پختونخوا پتانے لگی خو چکم اسیسمنٹس تی اغدا ہوئی کم از کم خیبر پختونخوا حوالے سرا خو مونگ تا پتشتا چھے دل تک یہ پاکستان تحریک انصاف ڈیر مضبوط تے پنجاب کے لگاؤں دے کے التا شکشتا اور آغا سے صورتحال نہ دے سمرہ چے عمران خان صاحب تا دے وقت کے لگی پنجاب کے باغوی تا مسئلوی خو خبردار ہے 14 مئی الیکشن ممکن نخکاری لگیا دے. ڈیر کم رض پاتی رہی تقریباً 18 رض پاتی رہی اور دمرا زردہ الیکشن کول دابا قتلی کہ 2 رض پس سبانا اور بل سبابا دوبارہ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال سے پمشرے کے چکم 3 رکنی بینچ تے اغبا سماعت کی اور اغوی ٹائم ورکڑے ہو چے تاسو لاڑ شے اور پولیٹیکل جماعتون اخپلو کے کین ہے اور یور ڈیٹ فائنلائز کے دا مئی نوالا تر اکتوبر ترمینزا سر ڈیٹ ہوئی نب اکتوبر تزے اور مئی کے نکی کی نبیام ٹکتا وہ خبر دادا چی سنگا ذکر موقع وقار ستی سے چی مسئلہ دادا چی پا صدر سے بہم ستمبر کی ریٹائر شی ستمبر کی داغا 15 کالا پورا کی گی اور چیف جسٹس سے بہم خپل مدت پا ستمبر کی پورا کی بیابا نوی چیف جسٹس رازی کم چی دے وقت کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب دے ڈیو دے آغا رازی نو آغا بیا پاکستان تحریک انصاف لبا آغا سے ایکسیپٹیبل نوی اغوی دا کوشش کی چی عمدغا چیف جسٹس پناستا باندے مونگ الیکشنوں کو ساسر نہ لری خو بیام یو سائیکلوجیکل دے اغوی داوی لگیا دے خو صدر صاحب بیا کم از کم نیناس یو چکم واحد دے وقت کے دفتر پاتے دے پی ٹی آئی سرا اب ہم ستمبر کے نلاڑشی اور 8 اکتوبر ڈیٹ ورکڑے شے ہو چھپائے باندے بھی الیکشن کی گی نو کا 8 اکتوبر میں الیکشن کی گی نو آگا ٹائم بس صدر بیا نوی اور صدر کے نوی نو بیا چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی سے اغبا قائم مقام صدری سبدا خبر نشتر ہے منصرہ آلی دے پا ماضی کے بلا شے ایگزامپلز مثالوں موجود دی نو اغوی ہم دا کنٹینیو کولیشی خود دے وقت کے چکم حالات دی عمران خان سے نن دا اغوی دا پارٹ ہے ویش کالا پورا کی گی لگیا دی اور یوڈر غٹ جشن ہم اغوی خیدے لاہور کی با کی گی وہ خبر دادا چھے صورتحال دے وقت دا پاکستان تحریک انصاف پا فیور کے نخکاری بولے چھے یو حکومت ای سر پاتش ہو آزاد کشمیر امتلاڑا صرف جی بی گلگت بلتستان حکومت دے وقت کی اغوی سر دے. پروگرام وقت ختم دے اجازت را کے دا اللہ پامان.